السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. حامد و مسلم و بعد. د هر څه نه وړاندې خو جناب شیخ صاحب محترم ډېره زیاته معافي او بخښنه غواړم. یقین په الله وکړئ، ما فکر نه و شوی چې تاسو میسج را لېږلی. زه داسې دا میسجونه نه ګورم ډېر، بس یو چې کوم حل کوم صرف هماغه ګورم، ځکه کله ډېر میسجونه وګورم بیا رانه هېري چې ما کوم پکې حل کړي کوم نه. نو امید دی چې خفه نه شئ، او یقینا چې ډېر دا څو ورځې مصروفه وم ډېر زیات، او فکر مې نه و شوی، کنې اول به مې انشاءالله العزیز هم دا میسج حل کړی. نو رب ته مې امید دی انشاءالله چې زمونږ عذر مقبول وي، ځکه چې هغه مشهوره هم دغه ده که نه، چې والعذر عند کرام الناس مقبول والعفو من شیم السادات معمول. نو تاسو دغه نه د عفو ده، او انشاءالله چې زمونږ عذر دی او انشاءالله مقبول به وي. را به شو مسلې ته. دلته دغه چې کوم کلیپ تاسو را لېږلی دی، دې کې د ملګري دوه تعبیرونه کړي. یو تعبیر خو دا کړی دی چې یاره مثلا ستا ملا ستا ما سره حرامه ده، یا زما ملا ستا نوره تا سره حرامه ده. دا بیل تعبیر دی او بیل حکم هم کیدی شي. او یو دا چې ته په ما باندې حرامه یې، نو دا بیل تعبیر دی او حکم هم بدلیدی شي. دا چې ته ستا ملا ستا ما سره حرامه دی، زما ملا ستا نوره تا سره سملاستل تا سره نور حرام دي، نو دا کنیت د طلاق وي، طلاق د الفاظو د طلاق نه هم واقع کیدی شي، یعنی طلاق هم کیدی شي، یعنی کنایي طلاق سره واقع کیدی شي، لیکن دا ایلا هم کیدی شي. نو که تاسو هغه ملګري سره بیا دا خبره وکړئ چې دې کې تعین وکړي چې دغه الفاظو تعبیر څرنګه و. او لیکن دا دویم قول چې ته په ما باندې حرامه یې، نو دې کې د فقهاو په منځ کې اختلاف دی. د متقدمینو رایه دا ده چې دا د کنایاتو نه دی او موقوف علی النیت دی، یا دلالت الحال چې د جنگ وختي د طلاق تذکره وي، مذاکره د طلاق وي، او یا دا د حالات کشیده وي، یا دا د سړي پکې نیت کړی وي، نو دا موقوف یا علی النیت دی، او یا مثلا دلالت الحال چې مذاکره د طلاق ده، یا غصه ده، یا جنگ جګړه ده. لیکن د متاخرینو په نسبت باندې دا صریح باین دی. صریح باین څه ترجمه ده؟ نو صریح باین معنا دا ده، یعنی صریح دی، موقوف علی النیت یا دلالت الحال نه دی، بغیر د نیت هم دې سره طلاق واقع کیږي. اوس به انشاءالله حواله درکړم. هغه وایي ځکه عرف عام په دې باندې دی. نن سبا عام طور سره عرف دا دی چې حرام ټکی خلک په طلاق کې استعمالوي، نو د عرف د وجې نه دا اوس موقوف علی النیت یا دلالت الحال باندې نه دی چې مذاکره د طلاق یا جنگ جګړه بس ډایرک ورسره طلاق واقع کیږي. لیکن چونکې دا په اصل وضع کې خود الفاظو د کنایاتو نه دی، په اصل وضع کې خدا وضع د کنایي ده، او کنایاتو سره خو طلاق باین واقع کیږي. نو د دې وجې نه صریح په دې اعتبار سره دی چې موقوف علی النیت یا دلالت الحال نه دی، او باین دی په دې معنا سره چې دا د الفاظو کنایو نه دی. نو یو طلاق سره واقع کیږي او باین طلاق سره واقع کیږي. او که یو سړی درې څلور ځل ښځې ته وایي ته په ما حرامه یې، ته په ما حرامه یې، ته په ما حرامه یې، نو یو طلاق سره واقع کیږي، ځکه چې دا مشهور عبارت دی که نه د شامي چې لا یلحق البائن البائنه، د باین پسې الحاق د بل باین نه کیږي. بس یو طلاق چې ورپسې راغی، بیا هغې پسې وروسته الحاق د صریح ورپسې کیدی شي، لیکن الحاق د باین د بل باین پسې نشي کیدی. نو که دوه درې ځلې ورته وویلې طلاق یو دی، لیکن باین دی، او باین په دې معنا سره دی ځکه چې د حرامو الفاظ دا وضع صریحي ده، د وضع کنایي ده. صحیح دی. دا مسله باقاعده طور سره فتاوا شامی دوه درې ځل لیکلې ده. اول خو دا لیکلې ده په کنایاتو کې، جلد دریم صفحه د 299 کتاب الطلاق دی، باب الکنایات دی. وإن كان الحرام في الأصل كناية يقع بها الباين لأنه لما غلب استعماله في الطلاق لم يبقى كناية. اوس وی دا کنایي پاتې نه دی، ولذا لم يتوقف على النية أو دلالة الحال. دا وګوره على النية أو دلالة الحال کنه. دا قرنګي چې بیا لږ وروسته راشئ، همدغه جلد دریم دی او صفحه د 252 باب صریح الطلاق. نو هغې کې بیا وایي که نه چې الفاظ مستعمله د طلاق هغه دا دي چې انت علی حرام که نه، فیقع بلا نیة للعرف. دی وایي فیکون صریحا لا کنایة بدلیل عدم اشتراط النیة وإن كان الواقع في لفظ الحرام الباين لأن الصريح قد يقع به الباين كما مر. دی بیا وایي كما أفتى المتأخرون في انت علی حرام بأنه طلاق باين للعرف بلا نیة.
نو د دې وجې نه مثلا بیا دا مسله پکې شته ده. دقرنګې دا مسله باقاعده سره احسن الفتاوا لیکلي. احسن الفتاوا کې تعبیر هم دا ورکړی، عنوان هم دا ورکړی دی، لفظ حرام طلاق صریح باین ہے. نو بیا وایي اس سے بدون نیت بھی طلاق باین واقع ہو جاتی ہے. دقرنګې امداد الاحکام کې علامہ شبیر احمد العثمانی سے باقاعدہ طور سره دا مسله حل کړي. هغه وایي صورت مسئولہ میں اس شخص کی بیوی پر ایک طلاق واقع ہو گیا. هغه ورته ویلي تم میرے واسطے حرام ہو گئی. دا وګوره د امداد الاحکام جلد 2 او صفحه د 433 کتاب الطلاق. دقرنګې دا مسله باقاعدہ طور سره د جامع الفتاوا هم حل کړي. 10 جلد او 50 نمبر صفحه د کتاب الطلاق. حقانی هم حل کړي. 4 جلد 428 نمبر صفحه د طلاق الصریح والکنایه. فتاوا دارالعلوم دیوبند دا مسله 15 ځله حل کړي. یو ځای مې راواخیسته 9 جلد 266 نمبر صفحه د کتاب الطلاق. فتاوا رحیمی هم دا مسله حل کړي. فتاوا رحیمی ورته صریح طلاق ویلی دی. هغه وایي چې دا صریح باین دی. صریح باین په دې معنا دا دی چې نیت ته ضرورت نشته او واقع وسره باین طلاق دی. 8 جلد 304 نمبر صفحه د کتاب الطلاق. فتاوا عثمانی هم دا مسله حل کړي. 2 جلد 386 نمبر صفحه د کتاب الطلاق. فتاوا محمودی ور باندې ډیر مزیدار بحث کړي. 3 ځله حل کړي. خو یو ځای ډیر مزیدار بحث دی. 12 جلد 511 نمبر صفحه دا باب الطلاق بالفاظ الکنایه. نو خلاصه بداشي که چرته داسې تعبیر ورته کړو چې ته په ما حرام یې، نو بیا خو هغې کې مسله نشته. طلاق ورسره که نیت د طلاق وي طلاق ورسره واقع دی. او پاتې شو هغه بل تعبیر چې ته ستا سملاستل ما سره حرام دي، او یا مثلا او رښتیا وایي دغه کې مې تقریبا فتاوا محمودیه کې مې همدغه رنګې الفاظ هم پیدا کړو. هغه وایي دا الفاظ هم د طلاق کېدی شي، لیکن د ایلا هم کېدی شي. هغې کې د الفاظ تقریبا دې ته ورته دي. ورته ویلي دي که ته ما ته راوګورې، ښځې ته وایي که ته ما ته وګورې نو بیا به ته په ما باندې حرامه یې. نو تقریبا دغه رنګې تعبیر دی. نو دې تعبیر ته ورته یو تعبیر دی. نو خلاصه به دا وي د ملګري نه به پوښتنه وکړي چې د تعبیر یې څه رنګې کړی. که دا تعبیر وي چې ته په ما حرامه یې نو بیا خو مسله خرابه ده. او نیت د طلاق وي که پکې وي نو یقیني طلاق سره یو واقع دی. ځکه په حرامو الفاظو سره 2 طلاقه یا 3 طلاقه نه واقع کېږي. یو خدا دی چې نیت د 3 پکې وکړي بیا خو مسله حل ده. چې یو ځلې ورته وایي ته په ما حرامه یې او نیت د 3 کړی بیا خو مسله حل ده. او کنه تعبیرات ورته بیا کړي وي نو بیا سره یو طلاق واقع کېږي. السلام علیکم ورحمت الله تعالی